ما راغلیو تریتا اور چونکی دا زمونګه فرست ویلاګ دے د الفاظو د کمی بشه بخنه غواړم ا د تری چکه مخکوله دا دل الله فق به پناه حسن ور کړی دے د دې په الفاظو کې بیانول دا ناممکنه ده زمون سره زیات تر خلک دے هغه نور زینو تا پچکرو زی ویلاګي جوړه هغه ایکسپلور کړي او تری چې دا د شاته کړی دا نو تری چې دا زمون سره د حسن نه مالامال دا ډیر خسته خسته زینه پکې دي تاسو مونږه ان شاء الله پدې ویلا کې تاسو ته خیو زیات تر سیاچی دي اغه پدې ورځ یعنی د جمعې پر ورځ وزټ کې ډیر خلکو جوړی وي وزګار وي نو اغه دلته په وزټ باندې راځي د دې زی د خپلانه مزي اخلي پدې کې ډیر بشماره گراوندونه موجود دي خلک کرکټ کې فوټبال کې او خلک داسي ویډیو غانو لراځي ویډیوز کې پکچر وباسي نو د کمال نډه کړه ترې او ان شاء الله پدې ویلا کې به تاسو ته مونږ خیو د ترې چې مخ خولانه بالکل او بل خبر ادا چې کومو وګورو په خاص د ترچ نه درې سوات دی په تیناره باندې موجود ده نو د دې خپل چې دا غا یو په دوشوي درې سوات سره نو څومره چې ما شومان دي تاسو څنګه چلو په ویډیو کې خایو دا فیملی سره راشي دلته چې هغه وګونه مزیا خلی هغه ترې د خپل غن نه مزیا خلی کومو بل سر ټو ګورو دلته کې خلک راځي پروګرامونه را جوړ کړي دي د سیم په غاړه باندې ناس کې او ورس پروګرامونه کې دا غنه مزیا خلی خوندونه خلی زمونږ ترې چې دا ان شاء الله زمونږ کې څومره کې د خپل علاقې پروموشن به مونږ کوو دا مونږ ایکسپلور کوو تاسو سره زمونږ سره چې اوسې چرته مزه ویډیو تر اخره پوری ګورې ان شاء الله که مزه درنه کړه دا مونږ زموږ